Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, nan bamung your dear basic or immense needed topic di چې مونږ روزمره بیسز باندې daily communication کو discussions کو کاغه یو common surroundings کې زمونږ daily conversation وی یو بل سره کاغه په کور کې وی که بهر وی که سکول کې وی د یو زبان استعمال کیږي نو په هغه ځایونو کې د دې two basic elements ډیر زیات ضرورت دی څنګه چې ډیر students موږ ته پته recently upcoming papers دی SLOs based دی د metric as well as first and second year according to BICEP Board of Intermediate and Secondary Education Peshawar نو دا چې دی دا SLOs based دی concept based دی او papers دی دا 4 papers نو هغې دپاره ډیره زیاته لازمي خبره ده چې موږ د یو زبان ویلو یا د یو سبق ریډینګ یا د هغې نه معنا غشتل د ځان پویول بیا د هغې چې کوم کمپریهنشنز دي کوېسچنې دي د هغې کنسپچولی آنسر کولو دپاره دا two elements چې موږ سره کوم دي یو د literal language and the other one is figurative language نو ډېره students راځو خپل ټاپک ته اور د دې باره کې ډیټیل سره ډسکشن کوو چې literal language څه ته وایي او figurative language څه ته وایي یا د دې چې نور کم انټر سینونیمز دي یا نیئر بای کم ټرمز دي نو هغې باره کې به ډیټیل سره ډسکشن کوو جی literal language څه ته وایي څنګه چې موږ په اردو کې لفظي معنی یادو یا لغوي معنی یادو بیسک مینینګ اف ا ورډ یا بیسک لینګویج نو د ورډ literal چې کوم دی دا د یو لفظ چې کومه ذاتي معنی کومه انهریټډ معنی هغې ته موږ څه وایو literal language وایو Literal language uses words exactly according to their originally accepted meanings. Dear students, the first sentence na ya statement na واضح خبره ده چې دا literal language کوم دی نو دا uses words دا الفاظ use کوي exactly ومغشان according to their originally د دې چې کوم inherited یا original meaning دی په یو dictionary کې نو according to that چې کله مونږ د یو لفظ معنی کوو نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ literal language وایو or denotation literal usage refers meaning to words کوم چې د دې دا meaning دی or denotation means which assigns or which denote کوم چې مونږ ته assign کوي literal usage کوم د یو basic use دی یا ذاتی استعمال دی refer meaning to words matlab it gives us the reference to words its basic word in the sense of the meaning they have by themselves د دې چې کومه ذاتی معنوي د هغې سنس چې کوم دی هغه شانتي کلیرلی بیسیکلی مونږ ته چې د دې کوم ذاتی انهریټډ کوالټي دا او ورډ مونږ ته هغه معنی راکړي نو دغه سرکمسټانسز کې مونږ دې ته څه ویلی شو literal language ویلی شو بیا وی چې it maintains a consistent meaning regardless of the context نو دا last کوم statement थे یا sentence थे it maintains برقرار رکھتا ہے consistent ایک مستقل meaning معنی regardless of the context اس context کم چې مونږه موقع کی مناسبت توایو د موقع مناسبت تا یا environment کتونه بغیر د دې چې کومه ذاتی معنی نو چې کله مونږ د یو ورډ ذاتی معنی کو یا یو ګروپ اف ورډز مونږه د دې په بیسیک ټرمز اینڈ ټرمینالوجي کې مونږ واخلو او د دې یو انهریټډ ډیفینیشن مونږ وکړو نو دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ literal language وایو د ایگزامپل مونږ سره یو simple example دی چې what we say exactly what we mean by the words or what we utters or what we speak and what exact means is called literal language. For example, there are examples of literal language. For am auxiliary verb دی very hungry बहुत زیاده بوکا هون دا اوس چې کوم د دې مونږه معنی کوو نو exactly به دغه شان معنی کوو څه چې د دې لفظ په دې سنټنس کې معنی ده بیا مونږ سره بل سنټنس دی چې I slept really well last night دا بالکل اوریجنلی چې د دې مونږ کم دا ورډز ترانسلیټ کو یا د دې نه مونږ کم سنس اخلو یا کم انډرسټینډینګ اخلو یا کم کمپریهنسیو لیول اخلو مونږه نو هغه به ایگزیکټلی د سیم وي بل مونږ سره بیا یو سټیټمنټ دی چې چاکلیټس آر سویټ چاکلیټس چې کوم دي نو دا خواږه دي د دې معنی چې کوم دا ایگزیکټلی سمونږ اوې سو وټ وی سپیک وی مین ایگزیکټلی دیٹ
literal language is somewhat to be named as the clothing of a language. اوس ډیر سټوډنټس دلته د دې کلوثینګ خبره مونږ وکړه، لباس ته مونږ وایو. دا لیټرل لینګویج چې کوم دی کومه انهریټډ معنی ده یا ډکشنري مینینګ دی یا بیسیک مینینګ دی، نو دا هغه معنی ده کومه چې د یو لفظ ذاتی معنی وي او د دې کردار په یو زبان کې داسې دی لکه مثال کې طور پر کلوثینګ لباس چې څنګه دی. بیا اور on the other hand مونږ سره چې کوم figurative language دی نو دې سره similar مونږ د دې definition داسې کولو چې it is very much in contrast with the literal language. دا بالکل opposite دی چې figurative language or non-literal language uses words in a way that deviates from their originally accepted definition. مونږ برا د definition ته وګورو نو deviates from their originally accepted definitions. اوس دا چې د دې کومه ذاتی معنی ده نو د هغې نه بالکل مختلف وي. deviate means مختلف in contrast with its original meaning. In order to convey a more complicated meaning or heightened effect, اوس figurative language چې کوم دی د دې چې کومه مونږه د دې meaning کو کوم contextual meaning کو یا figurative meaning کو د یو زبان، نو د هغې معنی چې کوم دا د یو لفظ چې څنګه بره مونږ ووایو چې chocolates are sweet، نو دې کې که مونږ وګورو نو مونږ ټرانسلیشن وکړو داسې چې چاکلیټس خواږه دي، نو د دې ذاتی معنی چې کوم ده همدغه شان راځي. on the other hand چې مونږ figurative language ته وګورو نو figurative language کې مونږ سره چې کوم meanings دي نو هغه different utterances سره مونږ define کولی شو، او په figurative language کې د یو لفظ مختلف اظهار خیال وي یا different utterances وي. بیا وایي چې to convey a more complicated mean مشکل not limited to one meaning or not limited simply or heightened effect. مطلب چې کم د دې هغه اثر دی کم د دې هغه انفلوئنس دی چې هغه څه شي یو پیک ته ورسي او د دې چې کومه معنی کېږي نو چې هغه معنی کې اتار چړاو راشي او چې کومه straight forward meaning دی یا basic meaning دی د هغې نه دا مختلف شي. بیا وایي ډېر students چې figurative language is somewhat a kind of beautician of a language. دې ځای کې که مونږ وګورو نو بره مونږ معنی دا وکړه چې د literal language is somewhat to be named as the clothing of a language. دلته که مونږ وګورو نو clothing of a language مطلب لباس کنسیډر کیږي. on the other hand figurative language چې کوم دی somewhat a kind of beautician of a language. چې کله مونږ د figurative language خبره کوو نو دا د یو زبان خوبصورتی ده. it is often created by presenting words in such a way that they are compared موازنه کرنا اور associated with normally unrelated meanings. اوس د دې خبره چې مونږه کوو د figurative language نو په دې کې مونږه comparison کوو او we do compare two things, we do personify or we do define things very much in contrast with its original meaning. چې کله مونږ literal meaning کوو نو هغه به بالکل بیسیک وي، هغه به بالکل to the point وي، هغه به بالکل چې څه د یو لفظ معنی د ذاتي inheritedly نو هغه شان کوو. on the other hand چې کله د figurative language مونږه definition کوو نو په figurative language کې ډېر students مونږه meaning چې کوم دی دا change شي، دا heighten شي، په دې کې different sort of effects involve شي او د دې چې کوم دا د دې چې کوم پرفارمنس دی نو هغه associate کوي یو معنی with normally unrelated meanings. unrelated نه مطلب دا چې هغه word سره relation نه ساتي، related نه وي خو مونږه یو idiomatically یا contextually یا context based مونږ د هغې نه یو خپل understandable یا according to the situation مونږه معنی واخلو. بیا ډېر students وایي چې figurative language is used in literature like poetry, drama, prose and even speeches. اوس figurative language چې کوم دی ډېر students دا کم ځایونو کې یوز کیږي. نارملی دا زموږ ډیلی کنورسیشن کې یوز کیږي، کله چې مونږ یو بل سره خبرې کوو gossiping environment کې دا مونږ یوز کولی شو. figures of speech are literary devices یا figures of speeches are literary devices that are also used throughout our society and help relay important ideas in a meaningful way.
څنګه چې موږ سره figures of speeches دي دغه شان موږ سره parts of speeches دي. Here are some common figure of speech and some examples of the same figurative language in use. موږ سره examples دي کوم چې figurative devices دي او هغه چې څنګه figurative use شوی دي نو دغه باره کې به موږ discussion کوو. چې types of figurative language with examples. اوس دا هغه ټایپس دي چې کوم figurative language چې موږ سره parts of speeches دي like noun, pronoun, verb, adverb نو دغه شان موږ سره figures of speeches دي. نو dear students دا هغه types of figurative language tools دي څه چې موږ figures of speeches وایو. په دې کې د ټولو نه common and the most simple one that we all of us know کاغه موږ په هر لینګویج کې کاغه اردو کې که پښتو کې که انګلیش کې هر زبان کې چې وي خو موږ ډایرکټلی انډایرکټلی دا simile چې کوم دنو دا یوز کوو. simile څه ته وایي؟ simile موږ داسې ډیفاین کولی شو چې is a comparison between two unlike things using the words like, as or then. دا simile چې کوم دنو دا یو موازنه ده یو تشبیه ده between کې درمیان two unlike things. موږ سره چې کوم 3 words دي like, as or then د دې په بیسس باندې موږ comparison کوو. Often used to highlight a characteristics of one of the item. د دې باره کې further on explanation دا دی چې often اکثر موږ استعمالو to highlight a characteristic کارکول واضح طور پر a characteristic of one of the items. دا کم چې مونږ comparison کوو په دې comparison کې په دې دوانو element کې زمونږ مقصد دا وي چې مونږ د یو element یا د یو subject یا د یو object یا هر قسم element مونږ سره وي چې داغه meaning strengthen کو او داغه چې کم هغه مطلب دی هغه مونږ واضح کو. So for that to highlight the salient point of an item or of a thing we do compare two things. بیا simile چې کوم دنو simile rely on the comparison and the audience's ability to create connections and make abstract concept. بیا وی چې ډیر student simile چې کوم دا نو دا rely کوي په comparison باندې and the audiences کوم چې اوریدونکي دي second persons دي نو چې کوم second persons موږ سره دي څوک اوریدو والے دي دا وی چې کوم ability سره to create connections and make abstract concept. اوس چې کله مونږه د دې similes کوم دا comparison کوو نو د دې یو high amount of understanding develop کیږي د first person او second person. مونږ څوک ته the person who is speaking and second person څوک دی the person to whom first person is speaking. نو دا د first او second person درمیان کې چې کوم دا comparison مونږ د یو دو items باره کې کوو دا سیز د دې دا connection ډیر زیات ضروری دی چې دغه سیز به understandable وي. second person ته هم دا understand وي چې د کوم element باره کې مونږ خبره کوو او first person ته هم دا understand وي چې د کوم یو element یا د کوم یو item باره کې مونږ خبره کوو دا یو word باره کې خبره کو یا د یو noun باره کې خبره کو د څه whatsoever څه باره کې چې مونږ خبره کو نو چې دا دی two persons دي چا باره کې دا خبره کیږي یا څوک کوي باره کې خبره نو ایون دی کې third person هم involved دی چې د third person باره کې مونږ خبره کو first person خبره کوي second person ته او د third person باره کې کوي نو چې دی three persons تا یا د دې three persons means کې دا concept سوي دا understand وي د دې similes دا که examples نه بدل ته مونږ ته اوس نورم clear شي چې my mother is as busy as a bee. نو مطلب زما امی یا زما والده چې کوم دنو هغه سروپه دا لکه د مچې پشان مطلب اوس کاغه 20 چې کوم دی بی مونږه مثال کے طور پر هر ټیم بزینګ کوي او هر ټیم بیزی وي یو زینبل زیت الوزی مطلب هر ټیم مصروف کار وي. نو اوس دا کله چې موږ د انډرستانډینګ خبره وکړه چې د کانسپټ شوډ بی انډرستانډیبل نو د دې بیس چې کوم دا انهریټډ کوالټي دا صدا دا بیزینس دی مطلب مصروفیت دی. اوس دا کوالټي مونږ ورکړه کمپیریزن مونږ وکړه چې زما مور مطلب زموږ ټول چې کوم مدرز دي هغه کور کې ډیلی بیسس باندې کارونه کوي دا بی چې کوم بیزینس دی د دې انسیکټ کوم چې مچې وته مونږ وایو د دې دا کوم بیزینس دی او مصروفیت دی نو دا د دې یو انهریټډ کوالټي دا او دا د دې ټو individuals means کې چې دا به understandable وي دا به یو داسې کوالټي بیانېږي چې هغه سوي هغه یو common quality وي او هغه یو attributive quality وي د یو object یا د یو insect یا د یو living یا د یو human د هر څه چې وي خو چې هغه common وي هغه universally accepted وي. ځکه چې کومه مثال کې طور پر داسې uncommon comparison کوو نو بیا د دې simile چې کوم مقصد دی هغه نه پوره کیږي. بل موږ سره comparison دی ډېر student they fought like cats and dogs. My dog has a bark as loud as a thunder.
Now the comparison of a bark is with the thunder. मतलब د تندر چې کوم आवाज دی هغه ډیر زیات تیز وي هغه ډیر زیات وحشت والی دهشت والی. So here the comparison is between bark and thunder. Then we have her love for her children is as constant as the passing of time. ګوره بهترین سیمیلی دلته یوز شوی دا یو ډیر ښه سټیټمنټ اگزامپل کې راغلی دی مونږ ته چې وی هر لب دغه د مور خبره کوي چې فور هر چلډرن د خپل بچو د لپاره as constant as the passing of time. څنګه چې وخت نه ختميږي او وخت تیریږي دغه شان چې د یو مور د خپل بچو د لپاره د مینا محبت دی. Metaphor is a direct comparison without using the comparative words like or as. Metaphors matches the two things being compared to raise a stronger connection. ګوره ډیر students څنګه چې موږ د simile definition وکړو چې simile is a figure of speech in which we compare two things or two unlike things with the help of with using like or as or then. دغه شانتي چې دا metaphor موږ سره کوم دی نو دا a kind of indirectly موږ دا ویل شو چې دا simile دا خو صرف اور صرف دی کې په simile کې چې کوم دی نو موږ indirectly comparison کوو او په دې کې موږ direct comparison کوو. لکه زه به یو rough example دا سه واخلم چې he is like a lion. نو دلته ما د word like use کو مطلب دا څه شو دا simile شو. او که زه وایم چې he is a lion वो एक शेर है نو د کې اوس کتا سو وګورئ نو لایک ما ختم کوم ما یو ډایرکټ اپیلینګ وکړه چې مطلب هی از ا لاین یا عامر از ا لاین یا زیشان از ا لاین. نو دا کوم چې ناون دی زیشان نو چې کوم دی د ما کمپیریزن وکړه خدا ما ډایرکټ وکړه د کې ما از لایک اور دین ما استعمال نک او پسې ملي کې زویم چې عدنان از as brave as a lion یا زویم چې عدنان is like a lion. نو دی کې ما سوکل دی کې ما کمپیریزن کې مینس کې لایک راوسته as مې راوسته یا دین مې راوسته او په میټافور کې چې کوم دی ډیر سټوډنټس نو موږ سره د لایک as اور دین د دې استعمال نشته دا یو ډایرکټ کمپیریزن دی. نور سیمیلر ټول دی سیمیلر څنګه چې سیمیلی موږ کمپیریزن کو دو ا بت اور ا سلایټ ډیفرنسز ار دیر. Metaphors matches the two things being compared to raise a stronger connection. وی میټافور چې کوم دی دا میچ کوي کمپیر کوي ټو things دوه سیزونه being compared to raise a stronger connection. یو ډیر مضبوط کنیکشن مطلب یو ډایرکټ اپیلینګ پکې کیږي پدې کې کله سیمیلی خبره موږ کو نو سیمیلی کې انډایرکټ اپیلینګ کیږي یو انډایرکټ یو کنیکشن یا یو ریلیشن یا یو کمپیریزن ور کوي. په میټافور کې چې کوم دی دا یو ډایرکټ اپیلینګ کوي towards another element of comparison. کوم څه سره چې موږ کمپیریزن کوو نو پاره کې as like or then چې کوم دی دا نه منشن کیږي ډایرکټ یو کمپیریزن کوي ډایرکټ یو اپیلینګ کوي. لکه ګوره مونږ څنګه وی چې he is as brave as lion نو دلته مونږ as use کو two times as راغی او بیا زویم چې he is a lion زویم چې هغه یو زمری دی هغه یو شیر دی او یا ویم چې هغه د زمری پشان بهادر دی یا د زمری پشان چې کم دی نو هغه تکړه دی. نو دغلطه چې کم دا کمپیریزن دی په سیمیلی کې هغه انډایرکټلی راغی او په میټافور کې چې کم دی نو دا ډایرکټ کمپیریزن راغی یو اپیلینګ شو او یو سټرونګر کمپیریزن شو as compared to simile. Students موږ سره دی چې her smile is the sunrise. اوس د دې دا چې کوم کمپیریزن دی نو د کې نه ایس شته نه پکې لایک شته او نه پکې دین شته دا یو ډایرکټ اپیلینګ دی چې مطلب دا څوک انډیویډوال یادېږي چې لایک سن رایز. بیا موږ سره بل کمپیریزن دی چې یور سن واز ا شاینینګ سٹار ان مای کلاس روم ستا چې کوم زویو هغه زما په کلاس کې لایک شاینینګ سٹار و. سټوډنټس بیا موږ سره دی پرسونیفیکیشن. ډیر سټوډنټس دا یو ډیر انټرسټینګ فیګر اف سپیچ دی پدې کې موږ څه کوو پدې کې موږ اټریبیوټینګ هیومن کیریکټریسټکس ټو نن هیومن تھنگز پدې کې موږ څه کوو موږ یو خاصیت یا خصوصیات د یو انسان ورکو نن هیومن تھنگز لا کاغه لیوینګ تھنگز وی او که نن لیوینګ تھنگز وی نو موږ څه کوو اټریبیوټ کوو موږ هغه یو کوالټي یو خاصیت موږ ورکو سلا یو نن هیومن لا او د څه د پاره د اوور ایگزاجریشن د پاره یا پریزینګ کمنټس د پاره تعریف د پاره مونږه پرسونیفیکیشن یوز کوو. ګوره ډیر سټوډنټس وی دس پرسونیفایز objects
and makes them more related. وی دا پرسونیفای کوي څنګه چې موږ چې دا پرسونیفیکیشن دی د پرسن نه پرسونیفای کوي مطلب د کوالټیز ورکوي د یو هیومن بینګ د یو پرسن کوالټیز پرووایډ کوي یو نن هیومن ته یو آبجیکټ ته to heighten or to make it exaggerated or to make it more valuable or it more interesting or to make it more attractive. We do compare or we do provide the quality of a human being to a non-human. This personifies objects and makes them more related. Or the personify kai matlab personify mean over exaggeration dila yo quality workai da yo insan to make them more related. Gora the chair squealed in pain when the hammer smashed it. نو دا چیر چې کوم دا یو آبجیکټ دی او دا پین چې دی دا کوالټي ده دا د انسان د چیر له کوالټي ورکړی شو د څه د انسان بیا هیمر سمیش دا سمیش چې کوم دی سمیشینګ دا یو کوالټي ده دا یو لیوینګ تھنګ دا د یو هیومن بینګ دا او دا ورکړی شوی دا هیمر لا نو دا اٹ از ا کایند اف پرسونیفیکیشن بیا وی چې my heart jumped when my son entered the room in his wedding dress. My heart jumped when my son entered the room in his wedding dress. اوس دا heart چې کوم دی نو دا یو human being نه دی though a living thing but it is not a human being. Jumped mean چلانګ لگانا نو دا jump quality ورکلی شوی دا heart لا so in that sense دیتا مونږه سویلی شو personification ویلی شو بیا دی چې the computer argued with me and refused to work. Computer argued بحث کیا مجھ سے and refused to work اور انکار کیا کام کرنے سے نو اس computer though it is a functioning machine خو د چې کما دا quality دا it cannot say that I can't do this دا د کی اغه سبجیکټیویټی نشته په کمپیوټر کې دا ټول یو objective system دی او یو human being په دې کې دا objectivity ورچولې دا نو in that sense دا arguing چې کوم دی بحث مباحثه چې کوم دا quality د یو انسان مونږ ورکړل د کمپیوټر لا نو د دې وجه دې ته وی personification. بیا 4 نمبر مونږ سره د ډیر سټوډنټس چې oxymoron come your figure of speech there is a description using two opposite ideas to create an effective description. یو دوا بالکل contrast ideas antonyms چې کوم دی اغا په یو single statement کې use کول to have an effective description مطلب چې کوم description کو مونږه کوم بیانو مونږه to effective mean colorful مطلب دا چې یو با اثر بیان ته مخکې راشي یو explanation دی یو سیز مخکې ته راشي. The format is often an adjective preceded by a noun. دا دی چې کوم شیپ ته فارمیټ ته هغه داسې دی چې یو adjective proceed کوي یو noun. For example دلته مونږ وایو چې faith unfaithful kept him falsely true. اوس دا faith چې کوم دی مونږه مذهب ته وایو لار چې کومه مذهبي unfaithful غیر مهذب یا بیلاره kept him falsely true. falsely mean غلطیوں کے ساتھ true سچ مطلب اوس دی ځکه د comparison ته تاسو وګورئ دا کوم words to faith unfaithful and falsely true. اوس false خو true نشي کېدی څنګه چې دا کوم د دې د true او د false کوم دا two antonyms دی and two contrasted words دی او د دې usage شوی دی په یو single statement کې to have a more effective description. نو دا سه قسمه comparison تھا یا usage ته مونږ سوای oxymoron وایو چې پاغه کې two different ideas two different words two contrasted or antonyms مونږ سکو یوځای کو او پاغه کې مونږ یو descriptive meaning واخلو دغه ته مونږ سوای oxymoron وایو. بیا وی چې he is correctly incorrect نو دا correct او incorrect دا two بالکل opposite ideas دی او مونږه میچ کړی دی یو بل سره او یو effective meaning یا او یو effective description مونږ د دې ناغشته دی. بیا وی چې the loud silence اوس loud وی ستا تیز تا شور تا silence تا وی خاموشی تا of night keeps him awake. دا اوس oxymoron یو
peak of beauty دا د oxymoron په examples کې چې د loud silence mean دلته چې بالکل خاموشي of night رات کې keeps him awake وی هغه څه keeps him awake ویخه اوساته. بیا دی dear students چې an ever flowing stillness of water او stillness چې کوم دی بالکل معلق ته وي پځه ولاړ ته وي او ever flowing چې کوم دی نه ختم ہونے والی flowing of stillness of water. اوس دې ته وګوره ever flowing او stillness ever flowing وي یو شان روان او stillness وي بالکل معلق بالکل پځه ولاړ. نو دا او dear students دا oxymoron مونږ سره چې کوم یو 3-4 examples دا dear students مونږ سره irony دا چې the irony is actually the expression of one's meaning by using language that normally signifies the opposite. Os dear students دا یو ډیر interesting element ته یو figure of speech the irony the expression of one's meaning اغه اظهار د یو معنی by using language او زبان چې مونږ استعمال کو that normally signify mean اشاره دیتا ہے the opposite بالکل opposite تا typically for humorous or emphatic effect. ګوره دا یو ډیر انټرېسټینګ ټول دی او انټرېسټینګ فیګر اف سپیچ دی چې پدې کې مونږ سکو پدې کې مونږ ډیر سټوډنټس هغه ټو ډیفرنٹ آیډیاز وروړو چې مثال کې طور پر مونږه نارملی مونږه یوز کو چې یو انسان د چا ډیر زیات بدی شي یا هیومن بینګ نو چاته داسې یو انوایرمنٹ کې ناس وي دوه مرګري غب شپ لګي او هغه پرسن را ښکار شي یا را مخامخ شي نو دا دوه انډیویډوالز یو بل ته مثال کې طور پر مونږه داسې مو چې لکه څوک ډیر زیات بدی شي نو مونږ وایو څنګه الکه هغه د راغ کنه ډیر زیات می خوخته. نو مطلب د دې چې کوم دا انډرستانډینګ دی دا ډیولپ دی بټوین د ټو سپیکرز اور بټوین د ټو پرسنز چې دا کس د ډیر زیات بدی شي خدا د یو تنزیه خبره وکړه یا یو اپوزیټ سټیټمنټ د استعمال کو د یو ایکسټریم لیول د پاره ایفیکٹ د پاره مطلب د یو تاکید د پاره دوی چې ډیر مې خوخته لایک دیٹ. اور هیومرس چې کوم دی نو دا تنس ته مونږ وایو ټیپیکلی فور هیومرس اور امپیټیک ایفیکٹ. examples کې مونږ سره دي چې I just don't deserve you د دې مطلب دا شو چې لکه مطلب دا deserving I am not deserving you دا ښکارا د دې دا مطلب شو چې زه مطلب ستادوم ریسپیکټ کوم چې زه تا ډیزرو کوم نه خو د دې چې کوم کنټراست مینینګ دی نو هغه کنټراست مینینګ دا دی چې مطلب ته زما حیثیت ته نه را رسی یا ته زما د حیثیت مطابق نه بیا دی چې I am really enjoying the cool climate in my apartment. Emphatic effect د پاره یا یو هیومرستیک گلانس د پاره یوز شوی دی چې مطلب په یخنه کې چې کوم اپارټمنټس وي نو پاره کې کول کلایمټ چې کوم ویدر کلایمټ کولډنس ته نو پاره کې سو کم نوي خوشاله او I am enjoying نو مطلب دا دی چې زه ډیر زیات تنګیم یا زه ما ډیر زیات یخنی کیږي خو دا غیر اوور ایگزاجریشن د پاره اوور هیومرستیک گلانس د پاره یا تاکید د پاره داسې خبره شوی دا چې د دې بالکل ایگزیکټلی opposite meaning the your reader یا the your person who is speaking of. Now dear students دا مونږ سره یو so figures of speeches چې مونږ راغشتي دي for your kind comprehension. I hope you all will have a good amount of comprehension. Thank you.